موجود ندي داغه بالمقابل د واده په سلسله باندې علما حاضر دي مشایخ د طریقت ناس دي پاکان او نیکان تشریف فرما دي طالب علمان موجود دي نیکان او صلحا حاضر دي یرا دا دغه کورنۍ خوش قسمتی ده آدای دی پدې باندې شکریا ادا کی د رب ذوالجلال دی بارها بار شکرونه وباسي چې پدې پر فتن دور کې رب کریم دوی تر دې توفیق ورکا چې د محبوب صلی الله علیه وسلم دا حدیث مبارک امتثال وکا چې وجعلوها فی المساجد واعلنوها فی الدفوف نو سنا صدف خو بخامه خافه کې کور کې استعمال شوی او دا حدیث مبارک دیمه ټوکړه چې وجعلوها فی المساجد نکاحونه په جمعات کې وتړی یارا د محلي د کلی د چمګاون چاغي تر اوسه پورې په واده کې داسې پروګرام نه وکړي تاسو سوچو کې چې تاسو نکاح کم یو په جمعات کې اعلان کړی دا یوم نه اعلان کړی دا یوازې د دې کورنۍ خوش قسمتی وا چې د نبی اسلام دا حدیث په ځای باندې وروړه چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د امت تداوی چې واعلنوها بالدفوف وجعلوها فی المساجد دا نکاحونه چې دا په جمعات کې وتړی د جمعات خلق په باندې خبر کوي دا سه پټه مت راوي چم گاون په آگاہ کوي د مسجد خلق په خبر کوي نو دا نکاح د صاحبان وروړه مسجد شریف ته او د چم گاون د محله خلق ته چې دلرو زینونا چې طالبان ګورم مهمانان ګورم او علما ګورم نو ډیر بعید نه او دلرو مسافاتونه حاضری کړی دا رب کریم دې زمونږ او استاد او د ټولو حاضری خپل درگاه کې قبول او منظور کی امین په وای معزز سامعین او حضرات ورونو زه خوایم چې دې حضرات خنن یو عجیب اقدام وکړ او بیا په دې قوم کې بناشنا خپل ایجاد شي هر څوک په خپويږي او په بادو پويږي هغه څوک چې په واده کې ډولکی راولي او هغه څوک چې مولیان نن راوستل هغه حضرات چې ډولکی راغولي اېریم گریوان کې سر ټیټ کی چې چا ور باندې خو ویل چا صفات او ستاینه وکړه هغه حضرات چې نن علماء په محفل کې ښکاریږي د محبوب صلی الله علیه وسلم د دین خبرې نشرې او خوريږي د دې چې یو مسله بیان شي پاغي باندې څوک عمل وکي هغه چې څومره اجرونه دي د دې ټولو اجر او ثواب د دغه خاندان والا د مشرانو عمل نامه کې چولې کیږي کوم مشرانو چې د دې نیک کار اقدام کړی دی رب ذوالجلال دې دا خادي په خیر خیریت سره سر تورسي خداوند کریم دې بختور کی خداوند کریم دې دار کم ته خوشحالي په زندگی حیات کې ور باندې بار بار راولي رب ذوالجلال دې د مصیبات او آفات او بلاهونو نازمون سره په حفظ و امان کې وساتي امین کې وي او بیا تعجب پدی ایامو کې پدی شب روز کې چې څومره بهترین شخصیت د ټولو پیغمبرانو سردار رب ذوالجلال محبوب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې ملقب دې فإنک مختار الرسل و امتک خیر الامم سره د تمام پیغمبرانو سردار دی هغه شخصیت ته چې هغه مبارک په افضلیت باندې قرآن کریم گواه دی تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من کلم الله ورفع بعضهم درجات ورفع بعضهم درجات لاندې علماء کرام اکثرین دی طرف ته اشارت کوي چې مراد پدی کې چې رب ذوالجلال بعضی پیغمبران په نورو باندې په درجو کې اوچت کړي دي نو وايي دا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی چې په ټولو پیغمبرانو باندې یو عجیب مقام ورکړي دی په پیغمبرانو علیهم السلام او تشرف ورکړي دی او محبوب علیه السلام خپل شرف د ابو هريره رضی الله تعالی عنہ په یو طویل حدیث د واقعې د معراج کې په دې الفاظ سره بیانای مبارک فرمایي بیت المقدس ته لاړم د معراج پشپا باندې اغلتا آدم علیہ السلام نور پیغمبران علیہ السلام موجودو وای چې حضرت آدم علیہ السلام د بیت المقدس په منبر باندې کېناستا
او د خپل ځان مناقب بیان کړل او بیا را کوش او وای چې ابراهیم علی السلام پورته شه د ځان منقبت بیان کا د منبر نه کوش موسی علی السلام پورته شه د ځان منقبت بیان کا د منبر نه کوش عیسی علی السلام نمبر 13 شه په اخره کې امام الانبیاء محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک پر روایت د ابو هريره رضی الله تعالی عنہ سره چې علامه ابن کثیر په خپل تفسیر دریم جلد کې د سبحان الذي اسرا بعبده لیلا په ترجمه کې د څوار له احادیث راوړلو نه بعد په لسم روایت د ابو هريره سره ذکر کړي او طویل واقعه د معراج بیانای او وایي چې په دغه واقعه کې محبوب علی السلام وایي د بیت المقدس منبر ته پورته شم او د خپل ځان منقبت بیانای او پیغمبرانو مجمع استدا هغه توای زاغه سوکیم چې پیغمبرانو علیکم السلام تاسو یو لاک سلیری زران بیا علیهم السلام یو شخص او داغه د امت د پاره د دې خبره جواز نو چې د مسجد نه بغیر د داغي سجده رب ذل جلال او عبادت قبول کې لیکن زاغه سوکیم چې رب ذل جلال جعل لي الارض مسجدا وطهورا رب کریم تمام سرزمین ما د پاره زما د امت د پاره دا مسجد ګرځول دی اے پیغمبرانو علیکم السلام یو لاک سلیری زره پیغمبرانو یو د پاره د دې جواز نه چې د ابو د نشوالی په وخت کې د تیمم نه کار واخلي لیکن ما زما امت ته رب ذل جلال دا شرف را کړ دی چې مونږ کله اوبن موجود نه وي یا اوبه موجود وي خو زمونږ تکلیف وي نو د ازمکه او خوره رب ذل جلال مونږ د پاره طهوري او د اوبو په ځای باندې د پاکي اسباب جوړ کړی دي پشوق سبحان الله وای سبحان الله کی کمال دی یونن سبا د بد عقیده کینسر شروع دی او الحمدلله دا خو پاک طالبان دی خدا سے طالبان هم شته چې دا کینجه دوی تډیر لګي طالبانو خواري خلک ډیره کوي امیان څه کوي اوله خواري په مولا او طالب کوي چې دا ځان تواړي دا د عقیدې چنجې چې چاته ولګي کنه دا په ابتدا کې دا خبره خلکو ته کوي چې یاره دا پیر سے پکې ډېر مو وایي څه ضرورت پیغمبران ولې نه یادوي او خدای تعالی ولې نه یادوي چې تاسو کله پیر سے به وکړه کله به وی چې د پیر سے یادوي خو مړه دا په مسجد کې د پیر سے منقبت نو صد پاره ما ته یو طالب راغی ما ته وی چې تاسو بار بار دا پیر سے مناقب بیانوي ما ورته خندل ما ورته وی زه تاسو کوم میسا میدان نارنج یو ټیم کې ګل کې ډېر ښه خوشبوئی لري میدان نارنج دا ګل چې دی اسه خدای تعالی ته دا قیمتي دی کړه خدای یو دوست ولی الله ویناولی کرام خلوی شان لري مې طالبانو په اسلامی تحریک کې په جلال آباد کې با د نارنج ګل په میله باندې پلکا او رکو خرچه کېدا مې خدای دې انصاف روزي کې کله دې التم دا ویلو چې دا نارنج ګل چې غولي ولکی نو کله نارنج د ګل ترانه ویلې کېږي نو جایز دو کده ولی الله ترانه شروع شو نو بیا در باندې ورو لګي بیا مې ورته دلیل پیش کا تاریخ الخلفاء د جلال الدین سیوطی رحمه الله دا ذکر کړی دي چې نبی علیہ السلام حسان ابن ثابت ته یوزلو ویل چې زما صفات خو ډېر زیات کړی دي خو چرته د صدیق اکبر سے مناقب هم په شیرونو کې ویلي دي هغه ورته وای قربان کستا سو اجازه دي ما د صدیق سے په وصف کې خورې لوی قصیدې لیکلې دي بیا هغه لوی صفحه په دی باندې لیکلې ده چې کم حسان صاحب د صدیق اکبر سے په مناقبو کې اشعار جوړ کړیو صدیق اکبر صاحب خو پیغمبر نو صحابي ولی الله او د محبوب علی السلام په محضر کې مسجد نبوي کې حسان ابن ثابت په پاک زبان دی ولی الله په اشعارو کې منقبت بیانای چا خو په اعتراض غلطونه محبوب منع ونه کړه بهرحال ندوی به بیا وای چې اولیاء او ذکر مکوي نور مونږ منو بیا مونږ ور سره داسې وکړل د عام طالبانو مولیانو چې زړه خلق خفکیږي دا پیران بنیا د رسول الله مبارک څخه خو به دشمنی نه چې ناتخوانی مو شروع کړی یاره وی دام را باندې بدلېږي دام موایي کنه نو ځان ناتخوانی باغی باندې بدلېږي وی خالق ذکر کوي د مخلوق ذکر ته څه ضرورت ده خزم موږ د خالق ذکر وکړو نو دا خلق به د خالق ته دشمنی نه لري چې موږ د خالق ذکر شروع کړو یاره جی چې دا نو زور ته څه ضرورت ده خو چې ته پټي کوي کنه زه وایم چې داسې بانی دي طالبانو ته ځکه کله وایم چې موږ ته وای په زور یې مکوي
نو تاسو دوی کله ولیدل چې پټي کړي دي؟ نبی علیہ السلام فرمایي اذا مررتم بریاض الجنه فارتعوا فيها، د جنت په باغچو چې تیرې دی پکې سریږي. چاته پرسانو کما ریاض الجنه د جنت باغچه څه شي ده؟ محبوب جواب ورکړي حلق الذکر، د ذکر حلقه او د ذکر حلقې چې دي دا د جنت باغچې دي. نه دی وی پزورې مکوا نزوه مچ دا غپټه کله د ذکر حلقه جوړه کړی ده. کوم دوی لیدلې وی چې یو مسجد کې راغونډي او صادرونه په سر راخلي دي او دا چې غلی شان ناس دی او د خدای ذکر کوي، نو موږ به ویل چې زه خو بس کار بنه کوي پټ کوي کوي. بهرحال پل مقصد تر اعظم نو سبحان الله आवाज لک پته د ذکر کوي چې دا هغه کلمات دي چې کلمتان خفیفتان علی اللسان ثقيلتان فی المیزان حبیبتان وفي روایت محبوبتان الى الرحمن. دو کلمې دي په زبان ډېر آسان ادا کیږي، پتل د میزان کې ډېر درنی دي. رب کریم ته ډېر محبوب دي. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم. نو لږ په شوق سره سبحان الله وایي. وګوره پدې کې د جهاد کارم دی کنا چاته چې چنجه لګېدلې داغه پکې اپریشن کیږي، اړیر تنګيږي، دروازه بند راګنې کم یو کې پکې ناس اوس بو وختي وتلو ولارنش. نو لګ فزوره چې وای نو د اپریشن بم داغه غریب پکې وشي کنه په شوق سبحان الله وای. با پورا جهاد مو یو 2.5 اپریشن یو شوي ښا. بهرحال فل مقصد تر اعظم عرض میں دا کو آغا غیور آغا شاندار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا بہترین شخصیت ربی کریم دا خپل اڑخنا منگو تاستا دا استازی پا شکل باندې رولے گا. استاز کراتا چھ لار شئی محبوب وائی یو مثال پیش کوم. یو مالدار سڑے دے یو خیستہ شانتا کوری جوڑ کڑے دے پاغی کی خیستہ خوانچہ جوڑ کڑے دا. یو استاز اولیگی دکلو خلق توائی راشی فلانی ملک سے روٹائی کڑی دا خوانچے جوڑ کڑی دا خوانچی تکی نئی روٹائی اخرائی سڑے لالشی گرزیگی. یو سڑے دا دی استاز خبر ہو منی اگر راشی محبوب وی موڑم شی دکور مالک تے خوشحال شی. کم سوک چی دا استاز خبر ہو نمانی اوگے ہم پاتی شی دا دنیا حلاکت کے محلاک شی بادار لا تیرے تے خفائی جما روٹائی کڑی و تران اغلے. محبوب وی دغا مثال دے رب ذوالجلال یو کور جوڑ کڑے دا کور نامہ دے جنت فا آغا جنت کے خیستہ خوانچی دی استازی دنیا ترولے گا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اغا ویزاغا استازیم خالق را لے گلیم چگے وام خلقو تا چی داعی دے تاسو غوالی غی خوانچی تا راشی قبولی کئی چاکا قبول کا زما دعوت محبوب وائی دا جنت میوے بوخری و خالق با تیرے خوشالوی. او کچر تا زما دعوت تا اسپکو قتل او زما رسالت تا اسپکو قتل اوگے باپاتی وی دا دنیا و آخرت پا حلاکتون با حلاک وی. او رب ذوالجلال بڑیر خفوی کہ زما دا استاز مسپکاوے کڑے دے. آگا بہترین شخصیت آگا استاز موتا ترالے زوائم دی زمن کے یو امتی کے ضمیر لری یو زڑ لری یو فکر لری پدی حالاتو کے با آگا سنگ دا آگے استازی بالخلاف فخپل وعدہ کے ڈمان راولی جنکی بگڑائی اجڑاگان بگڑائی نشرمیگی دا امتی. آگا شاندار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پدے پاک زبان دے پاک امت تا دا پیغام پریک دی آخر زمان کے دا قیمت نہ اڑان دے با دا سے ٹیم راشی خلق بجنکی گڑائی وقت خزت القینات یا قینات دا سے وقت براشی جنکی دمانی بہونی ولیشی مجلس کے بجنکی اگڑ ولیشی ڈول کی با اگڑ ولیشی مجلس کے با ڈول خلق کینی تول اشقب ڈول کو تا ناس ہوئی. محبوب عربی فرمائی سبائی کے بعد مانزہ پٹیم بیوشی خوب ور باندے راشی او دبوی کلچ دا خوب نرا بیدار شی ازاهم قردتن و خنازیر گوری چی زانتا دا چانا با شادوگان جوڑ شوی وی و دا چانا با خنزیران جوڑ شوی وی. شوق جواب را کئی دا رسول اللہ مبارک صادق دے کنا دے کچاو ویل چه صادق نہ دے یا پا ضمیر کے دا کذب نسبت راغے ورتا کافر دے زندق دے توبہ نہ قبلیگی. اگر رشتی نے صادق پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امت تا دا سے پیغام پرک دی کہ آخر زمانہ کی با دا ڈمانو پا مجلس کی دا سے وقوی کہ سہر با پروت پہ خود چرا پاسی
یا به شادو جوړوي یا به خنزیر جوړوي. اے نوجوانانو عوامو طالبانو ته نوایم طالبان چې دی بعضې په غضب ککړ دي د جمعې شپې اتڼې دیم کوي په خدای دې دوی ته مثله وکړي. وایم هغه چې کم اکثر طالبان زمونږ ښه دي دا چې کم دی دا ورانی نه کوي خو لیکن عوامو ته وایم اے نوجوانانو دا یو حدیث ځان ته عبرت وګرځوئ که خپل خپلوانو ټبر کې چېرته اجلاګان ګډېدل جنکۍ ګډېدو مجلسو مه ورځئ اخر زمان دی هسې نه شپه به تېره شي سبا به درنه شادو جوړوي خنزیر به درنه جوړوي په پیرانو به ګرځې دعا راته وکړه چې ما خدای بېرته انسان کېږې به نه دا حال به در باندې راشي او یریږئ هغه غیور هغه شاندار پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دنیا ته راغی دعوت شروع کا د دعوت بالمقابل امت اجابت څه وکړل نن امت دعوت څه شی کوي امت دعوت څه وکړل نن امت اجابت څه شی کوي عام دنیا که کفار دی که یهود دی که نصرانیان دی کار څوک دی کافة للناس که پیریان دی تا روز قیامت د ټولو دپاره استازی څوک دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک راغی دعوت شروع کا د یو دعوت په ځای د دې چې رب ذوالجلال یو ښایسته خانچه جوړه کړې ده استاد را لېږلی دی خلک دعوت قبول کړي جنت ته پې لاړ شي د هغې بالمقابل د مکې معظمې مشرکانو زما او ستا محبوب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره څه وکړل داسې حالم پې راغی چې مبارک رب کریم تا په بیت الله شریف کې سر په سجده باندې پروت دی ابو جهل لعین اعلان کوي ورشئ څوک به وي چې ما ته د اوښې پریوان راوړې هغه اوښه چې حلاله شي د هغې د لرې چې کوم څه زیارا ته راوړې عقبه ابن ابي معيط ظالم بيدینا دې لاړه او یو حلاله شوې وه او د هغې لرې یا د هغې پریوان یې راوړه امام الانبیاء شاندار او غیور پیغمبر رب کریم تا هغه پاک زمین کې په سجده باندې پروت دی بيدینان راځي هغه لره هغه پریوان د امام الانبیاء په ولو باندې اچي دومره څوک نشتا چې کافر الله سنسي داسې حالات دي په داسې سختو حالاتو کې امام الانبیاء د رسالت پیغام نه پرېږدي هغه بیا هم رسئ په دې ټیم کې بی بی فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها د 5 کالو یا د 2 کالو په عمر ناجحه ده چې د 2 کالو په عمر وړه ماشومه ده راله ودرېده کافرانو ته سپک کنځل وکړل او د امام الانبیاء د هغه ولو مبارکو نه د اوښرې پریوان لرې کا او بیا کافرانو ته وایي زما پلار تاسو ته څه تکلیف در رسولی دی یو دعوت یې در کړی دی که دعوت قبلوئ ډېره ښه ده ورنه تکلیف ولې ورکوئ ورته محبوب علیه السلام حرم شریف کې تنګېږي زړه د کافرانو دعوت ورکوي څوک دعوت نه قبلوي مبارک تنگ شو داسې بار ته لاړه یو میله ده هغې میلې ته د عکازي بازار هغه به په هفته کې یو ځل لګېده د عکازي بازار ته لاړه د بانډو خلک به راتلل زید ابن حارثه ته رضی الله عنه ته وایي راځه چې دې بانډې دې عکازي بازار ته لړ شو کېدی شي د باندې خلک وي هغوی ته به سوال وکړو هغوی ته به دعوت ورکړو که څوک ایمان راوړي کله چې د عکازي بازار ته لړل کافران ډله ډله ناست دي لوچکان هلکانې راغونډ کړي دي امام الانبیاء تېرېږي هغوی کاڼي راخلي امام الانبیاء باندې ګزار کوي چې مخ مبارک راتاو کي کافران پسې چقې وهي خنداګانې ورپسې کوي مبارک راغی دلگیر او خفه دی د خپل تره مبارک کور ته راځي کافران راځي ابو طالب ته راځي ابو طالب ته وایي چې دا وراره دې منع کا یې مونږ ته راکا که یې قتلو که یې قید کې بندي کوو که یې د علاقې نه شړو تا ته به بل ماشوم درکو او یا داسې وکړه چې وراره دې منع کا چې زمونږ د بوتانو سپکاوی نه کوي ابو طالب ورته وایي تاسو کښېنئ زه وراره راغواړم محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یې راوغوښت ورته وایي دا جرګه د مشرانو راغلې ده سوال ومنه دا خبرې پرېږده نورې خپل دین چلوه خو د چا په دین باندې رد مه کوه رسول الله مبارک پسترګو کې اوښکې رالې څادر مبارک راواخېسته یتیم دی د پلار نه یتیم دی د مور نه یتیم دی نیکۍ وفات شوی دی د تره په کفالت کې دی نن تره جواب ورکوي ورته وایي زما خبر ومنه د محبوب علیه السلام
سترګې د اوښکو نه ډکې ډکې مبارک چادر په اوږه کوي، ورته وایي ای زما تره ستا کور پرېښودی شم، لیکن د رب ذوالجلال د رسالت پیغامونه نشم پرېښودی. دروازې ته رسېږي، ابو طالب منډه راخلي، محبوب علیه السلام واپس راګرځئ، سوال ورته کوي راځه خیر دی، تمامه دنیا دې خفوي خو تاسو مه خفه کېږئ. بیا یې ځان سره ایساروي، کافران راغونډېږي، لاسلیک کوي چا چې په ابو طالب باندې یا په رسول الله مبارک باندې د مکې معظمې په بازار کې څه خرڅ کړل یا یې څه واخیستل جریمه به وي. بیت الله شریف باندې کاغذ اویزان کا، رسول الله مبارک او ابو طالب سے مجبوریږي مکه معظمه پرېښوده. شعیب ابي طالب ته لاړل، درې کاله مسلسل چا په محبوب باندې څه خرڅول نه، چا به څه اخیستل نه، چا به پې سلام علیک نه کو، دوی به چې سلام واچو علیک به نه و، خبرې ورسره چا نه کولې. څومره خرچه چې دوی لرله خرچه خلاصه شوه. بیبي خدیجة الکبرا رضی الله تعالی عنها بیبي مبارکه هغه د دې تکالیفو د لاسه وفات شوې ده. محبوب علیه السلام ته بچې چا ښایسته روټۍ روړه، مبارک بچې وکتل وبه یې ژړل، چا به ورته وي ولې ژاړې؟ وی ما ته بیبي خدیجة الکبرا رضی الله عنها را یاده شوه، د شعیب ابي طالب زندگی را یاده شوه. بیبي خدیجه مبارکه فرمایي و موږ داسې شپې هم رالې چې موږ څه خرچه ختمه شوه، موږ به د ونو پاڼې شلولې، موږ به ګیاګانې کولې، موږ به په اوبو کې وخوټولې او هغه اوبه به مو څکلې. بیبي خدیجه رضی الله عنها فرمایي داسې شپې هم په ما باندې رالې چې ما به کله قضای حاجت ته لاړم او دسماتې به مې کو، دا به د انسانانو دسماتې نه و، زما او دسماتې به یا د چیړو په شانو یا به د ګډانو په شانو، ولې چې موږ به ګیاګانې اوبو کې شولې وي، موږ به داسې پاڼې شولې وي، موږ به زندګي په هغې باندې تېره کړې وه. معززو سامعینو، یا رسول الله مبارک د دین د دعوت لپاره ګیا خوري، یا رسول الله مبارک پانی په اوبو کې شي هغه خوري. نن امتی باندې رب کریم احسان کړی دی، مالداري ورکړې ده، هغه انصافدار بالمقابل د رسول الله تکالیف یاد ویستل، د محبوب علیه السلام دعوتونه یاد ویستل، د خپله خرچه را واخلي، په جړی خرچ کوي، په ډمه خرچ کوي، په دغې باندې نه شرمېږي. ورځ د قیامت به نه راځي که محبوب علیه السلام دې امتي ته دومره قدر مووایي چې ای امتي ای امتي زما حالات یاد ووتل چې ما د مکې معظمې سختۍ ستا د دعوت دپاره په ځان باندې تېرولې، داسې شپې پې باندې رالې. محبوب علیه السلام دلګیر او خفه دی. زید ابن حارثه صاحب ته وایي ما سره لاړ شه، راځه چې طائف ته لاړ شو، د طائف خلکو ته به لږ دعوت ورکو. مبارک طائف ته ورسېده، لرې خپلوان یې په هغه کلي کې وو چې ورلل. یا سړی مېلمه ته ستړي مه شي وایي، ورته روټۍ ورکوي، 8 کیلومتره فاصله مزلي کړی دی، پیدل دا مسافت قطع کړی دی. هغه ظالمان خبر شوي دي، لوچکان راغونډ کړي دي او ورته ویلي دي العیاذ بالله ثم وثم. محبوب ورته ښودلی دی چې دا صابئي دی، بېدینه دی، العیاذ بالله لیونی دی، جادوګر دی، په کاڼو باندې یولی. رسول الله مبارک په کاڼو باندې ویشت د دعوت په وجه باندې، د سر مبارک د وینو نه یې پڼې ډکې شوې، را روان دی بیرته. او یو ځای کې د انګور یو سفر دی، د عتبه او د شیبه سفر دی، دې ته راغی، هغه ځای کې مبارک ناست دی. جبریل علیه السلام راغی، یو بله فرشته ورسره ده، ورته وایي دا فرشته څوک ده؟ وی دا ملک الجبال ده، دا هغه فرشته ده چې په غرونو مقرره ده. دا فرشته دې دپاره راغلې ده تا سره د طائف خلکو ظلم کړی، ته یې په کاڼو ویشتلی، رب کریم را لېږلې ده. دې فرشتې ته اجازت وکړه چې دا طائف نه وزر لاندې کړي او اوچتې کړي، واپس یې پرې نسکور کړي، د طائف دا غرونه پرې راوغورځوي. رحمت د عالم محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره چې د خالق استازی دی، امت یې په کاڼو باندې ولي، لیکن هغه مبارک بیا سوایي اللهم اهدی قومي فانهم لا يعلمون. زما قوم نه پوهېږي، خدای زما قوم ته هدایت وکړي. فرشتې ته اجازت ونه کړه چې هغه دا طائف پې باندې نسکور کړي. معززو سامعینو حضرات ورونو، د محبوب علیه السلام تکالیف د زندګۍ کمه کمه صحنه به سړی را یادوي. وطن یې پرې پرېښود، په هجرت مجبورېږي، هغلته 20 غزوات د کفارو سره کوي، 250 یا 450 یا 50 سریې لېږي،
د کافرانو مقابله ته د احد په میدان کې غاښونه شهیدان کیږي، مخ مبارکي وضع زخمی کیږي، هغه تکالیف لږ مخې ته ونیسئ، هغه زندگی لږ را یاده کوئ، لږ د محبوب علیه السلام خاطر وکئ، دا خپل سرمایې په دې بیکاره ډمانو مه خرچه کوئ. وغیرتي امتي چې ته په ډمه باندې پیسې شیندې، لاس دې مات شه، دا پیسې ولې نه راخلې؟ نن د مجاهدینو حالات وګوره، نن د افغانانو حال وګوره، نن د عراق د مظلومانو حال وګوره، نن د مسلمانانو قیدیان وګوره، نن په څه حال باندې پراته دي، هغوی په زولنو کې تړلي، هغوی هلته فریاد کوي، دعاګانې کوي، په دې ارمان دي چې مجاهدین به راپورته کېږي، زما د خلاصي کوشش به کوي. خبر نه دی چې امتي مالداره هغه چې قیدي خلاصوي، قیدي ته فدیه ورلیږي، د قیدي خرچه ورلیږي، یا جهاد کوي، په زبردستۍ باندې علاقه نیسي، قیدي خلاصوي. ولې د قیدي په خلاصولو دا غیرتي مسلمان په ډمه او په اجړا باندې پیسې نه شیندي؟ او شرمېږه اے پښتونه، اے افغانه، چې څه حال در باندې روان دی او بیا هم پویه تا کې نه راځي. زما والد ګرامي وایي چې ما به اول سفاري ترجمه کته او ما به د یهودو حالات کتل چې باری تعالی به پې عذاب راوسته، توبه به یې ویسته، لږ وروسته به بیا همغه شانته و. ما به وی دا ډېر قمقل دی، وی چې ما د افغانانو حال وکته، ما وی چې بني اسرائیل سره ها چنده دې نه ښه خلک دي. وګوره افغانان چې دا کم قسم آفات پر روان دي، ظلمونه پر روان دي، خو افغان نه پوهېږي. اعمالکم عمالکم، محبوب عربي وایي چا نه شکایت مه لرئ چې باچا مې ظالم دی، ولې داسې راغی، فلانې ولې داسې راغی. دا ستا خپل عمل په تا د پاسه ګورنري کوي. که زما او ستا عمل جوړ وی په ما به ظالم باچا نه راتلی، که زما او ستا عمل برابر وی په موږ به نن ظلمونه نه کېدی. دا زموږ د هغه اعمالو بدلې دي. الہ العالمین دی زموږ او ستاسو اصلاح وکړي. معزز سامعینو حضرات ورونو، چونکې زموږ بل ځای کې سکار دی، هغې ته روان یو، په زړه مې ډېر څه دی، خفه کېږئ مه رانه، علما حضرات ډېر دی، انشاءالله موقع په موقع به بیانات کېږي. لږه دغه شان غیرت ځان کې پیدا کړئ. دا کم صاحب چې دا پروګرام منو کړی، رب کریم دی په دواړه جهانه خوشحاله کې، خداوند کریم دی دا کم صدقات کړي، د دې اجرونه او نعمت بدل په دواړه دنیا باندې ورکړي. تاسو هم همداسې کوئ. دا مشران خاص کر چا نوجوانان دې ته مه پرېږدئ، که یې ډمان راولي خپل لاس کې ونیسئ، علما را حاضر کړئ، بیانات پکې وکئ، اصلاحي خبرې پکې وکئ. محبوب علیه السلام دا دعا مبارک دا اثر د لاندې مونږ هم راولي. یعنې په خپل عمل خو زما دا یقین دی چې ټول به پړ مخې وغورځېږو.